ولسمشر ډونالد ټرمپ او د هغه میرمن میلانیا ټرمپ د شپې تقریبا په 2 بجو د هغه خوش شو امریکایانو استقبال او هرکلی ته ولاړول چې له شمالي کوریا نه راستنېدل. خوش شو امریکایانو له الوتکې د راوتلو په وخت کې د بری په توګه خپل لاسونه پورته نیولی وو او حاضرینو یې په شور او زوږ استقبال وکړ. موږ د دې ډیره قدردانی کوو چې هغه دا کسان له غونډې نه مخکې را خوشې کړل. دا تمه وه چې موږ به وکولی شو چې دا درې واړه د ستاینې وړ کسان د غونډې په وخت کې را خوشې کړو او له غونډې نه وروسته به یې کور ته راولو. خو د هغه حسن نیت و چې له مجلس نه مخکې یې را خوش کړل. سپینه خبره دا ده چې موږ دا تمه نه لرله چې دا کار به وشي، خو وشو. دغه درې تنه امریکایان وروسته له هغه نه را خوش شول چې د بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو دویم ځل شمالي کوریا ته ولاړ او د شمالي کوریا له مشر کیم جونګ اون سره ملاقات وکړ. ولسمشر ډونالد ټرمپ د بهرنیو چارو د وزیر مایک پامپیو هڅې وستایلې او خبریالانو ته وویل چې عالی غونډه به په درې ورځو کې اعلان شي. پر دې سربیره ولسمشر ډونالد ټرمپ پرون د چهارشنبې په ورځ خبریالانو ته وویل دی په دې باور دی چې هغه عالی غونډه چې د امریکا او شمالي کوریا ترمنځ د کیدلو لپاره هڅې روانې دي هغه به د سیمې او نړۍ لپاره ډیره ګټوره وي. ولسمشر ډونالد ټرمپ دا هم وویل چې په دې اړه ډیپلوماتیک پرمختګ وروسته له هغه نه وشو چې د جاپان، جنوبي کوریا او چین ترمنځ خبرې وشوې. هغه اړیکې چې موږ له صدر اعظم شینزو آبه، ولسمشر مون جی این او جمهور رئیس شی جن پینګ سره لرو، زه فکر کوم همدا اړیکې او مذاکرات د دې سبب شول چې اوسنی پرمختګ منځته راشي. سیاسي ماهران د دغو درې امریکایانو را خوش کېدل له شمالي کوریا سره د ښو اړیکو د پایل نښه بولي. زه په ډېره لیوالتیا هغې غونډې ته سترګې په لار یم چې د متحدو ایالاتو او شمالي کوریا ترمنځ کېږي. د دې غونډې وخت به په 2-3 ورځو کې اعلان شي. د وسلو د کنټرول د ټولنې یو غړی ډیرل کیمبل وایي مهمه خبره دا ده چې دغو دوو کسانو په خپل مجلس کې دا کار سرته ورساوه چې په دغه عالي غونډه کې به په څه ډول مسایلو باندې بحث وشي. ولسمشر ټرمپ وویل د دې غونډې مقصد دا دی چې شمالي کوریا له دې سره موافقه وکړي چې د کوریا ټاپو وزمه له اټومي وسلو نه پاکه شي.